بابک صاحب څنګه الله جی طبیعت مو ښه دی برابر یې؟ نه ولې خیر خو دی جی طبیعت مو پسې خراب دی؟ پرون خبر شوم چې د باجوړ یو زلمی یو زلمی نه بې شمېره زلمو خپل سرونه قربان کړل. دا کافري نه ده، دا کفر نه دی. ولې نه دی؟ ډېر لوی کفر دی. خو څه وکړو بس یو صانعه وه یو حادثه وه نو بس. صانعه نه ده، نه دا حادثه ده. نو څه دي؟ پښتنو دا منصوبه ده. منصوبه؟ څنګه منصوبه؟ مطلب چا سره تړلې؟ پښتنو سره، پښتونخوا سره. نو پښتنو دپاره ولې داسې منصوبې جوړیږي؟ د امن خبره کوو. نو د امن خبره خو د قرآن خبره ده. زما د خوږ نبي خبره ده. بالکل امن د انسان ضرورت دی، چې د انسان نه د ځناور ضرورت دی. بابک صاحب نو دا مسله اصل کې څه ده؟ د ټول نه لویه مسله بدامني ده. دا بدامني څه وجې نه ده؟ پاکستان پاین روان دی او کوم دی چې روان دی؟ روان دی که نه دی؟ دا خبره واضحه نه ده. دا داسې واضحه ده لکه چې دا نور ټولې دنیا ته ښکاري. نو بابک صاحب چې دومره واضحه ده نو دا پښتانه د څه په تمه ناست دي؟ چې نن پارلیمان څه کردار ادا کوي؟ صرف د پارلیمان د کردار په تمه ناست دي. نن زما عدالت څه کردار ادا کوي؟ نن زما صحافت څه کردار ادا کوي؟ نن زما انتظامیه څه کردار ادا کوي؟ نه که فرض کا پارلیمان، صحافت، عدالت، انتظامیه خپل کردار ادا نه کی نو بیا ولس به راپاسي، پارلیمان بم سپا کوي، صحافت بم سپا کوي، عدالت بم سپا کوي، انتظامیه بم رای راست راولي. دا راه راست راویستل ذمواري د چا ده؟ دا خدای پښتون ذمواري ده. بابک صاحب نو په دې هسې مهرې به مونږ څه وکړو؟ پښتانه شی ورته بس دی بابک صاحب، ډېر ورته پښتانه شو، هېڅ خوند دې ونه کړو، نور به ورته مولیان شو. که ورته مولا کېږي هم دې نه پرېږدي. وکیلان به شو ورته. که ورته وکیل کېږي هم دې نه پرېږدي. صحافیان به شو ورته. مړی پښتانه چې څه د ځان نه جوړوئ چې څه په خدای تعالی قسم چې هو پرېږدي. دا اور اخر څوک بلی په مونږه؟ ښې وینئ چې دې اور له پوټي څوک ورکوي او دا اور مړی څوک. دې اور پورې راته د خټک صاحب هغه یو شعر را یادېږي، وایي دا باد د زمانې چې مونږه چې دا باد د زمانې چې مونږه چیړي هسې نه ده. جی بالکل غلطیږي رانه دا شعر لږ دا اصل کې دا اشاره کوي په دې شعر کې. نو ټول پښتنو ته وایي، پښتنو ته مخاطب دی. جی ارشاد. دا باد د زمانې چې مونږه چیړي هسې نه ده. دا ګوري چې په مړو یې روټې سره بسري شته.